انسانیت شهید شد و مصطفی نه شهید اخلاق پیغمبر شهید شد. چون کسی در شکردار می پرشان در شیخ صدو بزرگار اعتقاداتو که چکون نکلی دی در رسول الله یا زهر نشید شده آقا چن خیبر که به یهودی زهر بکنو چن دیر وقت بعد اثار رو چن آقا اثار اینن چون بخیر و خبر دوستان رو لگ رسول الله در جنرو که و قربان امام حسن مصطفی تحویل ایکی والوری نیچ جنازه بودیو تکی نستا زهرای مرسی رو بیو چن دیر رو بروانا آد اولاد چیختنو زمنو که بیل خوانده خو که لون بیا زهراوی بلاری رسول اللہ بی او دیر اپا قرآن و در اللور وشا قام داستان در زوین ملوم کوئی چا ورمن زهرا پینزا آویا وریز اخبال بابا رسول اللہ سی شوری بید پینزا آویا وریز پچتر دیم پینزا آویا وریز زما جمله بدالی کوم تاسو خپل او تاسو شو کې جړوي تاسو خپل راخه دي رسول الله وسلام ګرځو چې خدای په دې شپې ورځې د رسول الله سره راځي ته نصیب وکړي یا رسول الله بابا رسول الله لود چوتا پرېخ لنا مدینه ابو خال په دغه پرېخ لنا چې لسنه بو واس کوي مدینه ابو خال په دغه پرېخ لنا چې باغ فدک بو نه غصب کوي یا رسول الله زد چاہتا پریخ للاوم سا دربار کی بیما پیشی کی یا رسول اللہ زد آخ چاہتا پریخ للاوم سا بی نبی معافی یہ تو سیزن رو دیر نزک دی زد آخ چاہتا پریخ للاوم سا موسر ابو ورو کے حسن مصطفی لاس نانی ولی بی سالی برسی مونا بی باغ فدک ولکا غاز آخلی مونی بی لاس آس کئی او مادا و حسن مصطفی سر کی آگڑوی ایمان بلا جمعات تنویلو ایسا کلا رسول اللہ رحلات اندیش ولو دعا المسیح سے اندیش ولو یو حسن مصطفی یو مولا حسین تو سبانہ دے چو حسین رسول اللہ نے دیر قرآن ہو او رسول اللہ نے بیا حسین آر دیر قرآن ہو ایسا کلا دو دو المسیح و چون اور باندے ہو شوالو سوچ کہو جمعی تا وسا جڑوئی تو سیخ مالا براخا دے وسلائی وگر زوی رسول اللہ حسن و حسین چکلی جنونا بہت شوالا نہ دا حسن جانو نا پینی کی نہ دا حسین نا پینی کی ایچا علی روح للو دا مو حسن سویا دا مو حسین سویا نکم آخری حلان کی دے سوال دا کام خمال نکم نا پوچھے کوئی سوال دا کام نکم نا پوچھے کوئی یا خدا خبر ہوا چا علی مختل چا حسن و نبیل کی حسین و نبیل کی رسول اللہ نے غاقو کو علی جان مانا المسیح ما بیلوا مانا حسین ما بیلوا مانا حسن جان ما بیلوا ویلی مانا حسین نا بغیر گزارا نا کی کی حسین دا مانا بغیر گزارا نا کی کی ارسوی ما جملہ ہو بسر بلا وکو یا رسول اللہ دا منظر تا برداشت نشکوائے سوچ کہو جملی دا منظر تا برداشت نشکوائے چطانا چو حسین برداشت کی بیا مو حسین لسم مزدگار آغا منظر سنگی برداشت کردی بھی چلور سکیناونا سلیمونو بیلاولا تو خلی حسین برداشت نکرلو ساغایا بابو علیو نبی لوی ظلم دا نو سکے امینی سا نبی لوی تب آغا من سرسن کی برداشت کروی ایتو المسیح سکر ورمن سیناب راغ للا سکر حسین نبی لولا بس بیوا شملا دا حسن مصطفی یاد داو کو دوستانو دے ساخ زہر ویر کرلو زہر دے ساخ تو دا تر یم وڑے زہر و سکر دیتا ویر کرلو زہر چول بادان کے اثار وکرلو یہی سکلا حسن جان بس جملہ تو سے خپل اور دے کہ اماں جملہ دے سکلا حسن جان زہر نہ خور وان دے لیٹ پلیٹ ووڑی غا کی وکو چ موت یتیم لگو کا سیم لگ رہا ولوی اے درو کون دے دوستانو یو بل یتیم زوائے دے شپے کو میاشتو عبد اللہ دے چ انو کول او کی کربلو کی دو شہید شوے دے لگو کا سیم دیا لسو کولو سکلا یتیمان سمانی ہوتا رو وصل وصل لگ سوچ ہوتا کوئی لگو کا سیم لگ سہن کے رو ولوی چ کی دای شي څه به وته ویني خو یې مو سره دته سي چې کله وې کې سي لالو کا سیم نیولې وي څه به وته لالو کا سیم وسو یا کر بالو کې به دیا لشو کولو وي حسین به لا پرې نه دوي حسین به لا پرې نه دوي او د شالو ای چې دا وخت کې حسین راغ لرو چې کله مولا حسین په شړو شولو امام حسن مصطفی دوتا کو د مو حسین اورورا تویری شوڑی ویلا حرورا سب سنگی نو شوڑو تاش نیم نزیر پریوتلو ایتو دا جگر جو گڑی موکی والی دلی چدو تا کب دا مو حسین حرورا ای مو ریسی کی ایتو ریسی کی دیر فارق دے ای مو خوبیایا خواب ریس دے مو تا خویان دی روغ للی مو تا زمن روغ للو مو تا اولونا عباس مو تا اولو روغ للو
ولو موتا حسین موتا ورورا ولو مونا شورشا پیش ولو ورورا حسینا اتوری شکر شاخت دے تدیر سرا جنور بچور شاپیر وی بہتر مانچ کے بتوی ستوتا بنا شکلور پریگا دی نبا سمند تا پریگا دی ورورا حسین اے موری سی کی دوری سی کی چکا فارق دے اے موری سی کی دوری سی کی چکا فارق دے سستو سمنو نے نو شوڑا والا سکلم تو اگبار نے شوڑا وی کلم دو وڑا اصغار نے شوڑا وی اس پہ وپلا شملا وکم دا کیامات شملا چا ورورا حسین موتو کی فارق دا دے چا اے مو شہدان نورستا اے مو خوری دا چا ورونا ندی شولی موتا عباس روغ للو لوشو کی شودی روڑی دی موتا خور زینب روغ للا خورورا حسین اے دو شہدان نورستا تو دا بچوک بزر نکی چو سر بلوشو کی ورونا وی چو سر بلوشو کی نیزی وی انداواشا دے دوستانو دا حسین شہدان نورستا سلیمان خیمو بانے روغ للا چو سر بلوشو کی نیزی چو سر بلوشو کی ورونا دی دا حسین نزدان لو دیائی سستر کے مغڑوالی سالیم سر بلوش کی نیزائی ایمو ترم تراؤن دے موسو کلل ترور سے نام نا سٹھ ہو دلی دلو سکیدائشی مولا سالیم سنچی خستنی کی دنا موسو کلل خیمو ترم تا ممن نکلل بے دبی موفی دوستانو یہ سی یا خوز خیمو تا ایمو رسیدل و سا دا سالیم نیزا ایمو نزا کی ملی تر و رسیدل ایمو نزا کی ملی تر و رسیدل وشا زب یا زون پویا نیو مشوی زب یا ہوش شولو سستر کی مخلوش نکلل ترور غیگی کی خستی ہو او دستانو چه کلشتر که مولا ولی ترو بگی که خستی ده خو خاکی نو تا که اترو ری ای ما دا کشورو سخمونه نیو تو ویلا ای ما بگو دستر که اولا نیو دیل ای ما نزک ملیا نیو دیل ای ما لمنا سنو تا که ترو ری دا ما ولو که چدار ترو ری دا ما ولو که چدار فریاد رو که مسلوم حسین